مړ به له تندې شي اوبه څوک چاله نه ورکوي که داسې خار دی په کې زړه څوک چاله نه ورکوي یوازې زه یم چې تش یاد سره د ژوند تېروم د لاسو نښه کې څه څه څوک چاله نه ورکوي. السلام علیکم قدرمندو کتونکو، زه محمد عبدالعزیز ناست یم غازي نادان سره. غازي نادان به تاسو وګورئ ځان سره یې کیمره راخیستې وي او سټینډ یې راخیستې وي په نوسې باندې کومو کومو ځایونو کې نه ګرځي. زه چې ما نن ولیدونه یقینا زه ډېر زیات خوشحاله شوم. ما ورته وویل چې تا هم زه ولیدلی کاک کړم دومره عظیم کار کې د پښتو د پرمختګ لپاره، یا هغه شاعران چې چېرته ورک دي غیب دي د هغې د راښکاره کېدو لپاره څومره هڅې کوي. غازي نادان وروره، السلام علیکم پروګرام کې. وعلیکم السلام دانیال صاحب، ډېر زیاته مننه، خوشحالي مو نصیب شه. الله دې له نورم توان طاقت درکړي چې دغه رنګې ورک شاعران یا په یورو کې پټ لاګونه چې کوم یې غره ډېر زیاته ازینا ده نه خلکو نه په شعرونه اوري خپلې خپلې کلامونه مو در ته خلکو کوي ته بسر داسې کلام چې هغه بس پیخي تړو چاته ویلې مې هغه راته ویلې. بالکل، چې څه نا څه خو به جناب بدل کې درکم، څه نا څه خو به جناب بدل کې درکم، بس ګلاب بدل ګلاب بدل کې درکم، تن زمانه ما یو ځلې په خوله واخله زه به زړه خراب. دوه شعره نور دي چې ستا د پوښتلي سوال جواب پسې تر کومې لاړم، تا له جانانه په ګلاب پسې تر کومې لاړم. دانیال صاحب هغه په ما پسې دوه درې قدمه نه راتلو او واه ټول هیر او زما د یو پیغور غزل دی چې بس خلاصېدل خو هسې هم له غمه نشته، شوګیرې نورې پرېږدمه سړی کېږم، چرته نور په جوماتونو کې مې ګورئ میخانې نورې پرېږدمه سړی کېږم. وا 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 وا، ډېر ښه غازي نادان صاحب، یو جهان ته زما یې او زه ستا غازي نادان، ته زما یې او زه ستا غازي نادان، سړی کېږم. وا وا وا، ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه، زبردست. دا غازي نادان شعرونه چې کوم دي ما هم ته وایم تاسو ته غازي نادان وګوره، ډېر مننه، ډېر زیات مننه. او دا ته چې کوم کار کوي کنه، ډېر غټ کار. زه په اخره کې ستاسو مننه هم کوم، مینوالو سره به پیغام ورکوم چې د دانیال صاحب ملاتړ جوړ شي، راشي ستاسو دا چینل سبسکرایب کړي او د مختلفو لیکوالانو نه، د زنانو نه، د نارینه نه، د هغې نه خفي شعرونه وکړه